هاي تشكي دي ورياس دوم لاندر اشاو سوي دا ارتغول دا كشو ماما دير تدا دي نا وردي وبا گرمي دي خيي خيلي انا تا دا بل كل مي برما مالا وا سين تا تاسو گوري ما شاء الله هاي چيش لوڑي واشا کمنٹونا لائک پنا خام خا دے راکی سنگ ما ویلی وے جزر دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سمرا خوندور سین دی وطن ماشاءاللہ ٹول دے زرغنا وشت دی زم دیر ٹیم رست دا دی یوار بیا دی خاطر ال ماشاءاللہ وطن دیر زرغن سوی دی ہلو تازر راس موٹر دار ولی انتظار دانو د سیبو باغ دی دلی پروند په علاقه کې د جلیم سره ول ډیر باغو ته تاوان رسول دی خواته ما په خیال چې نه درسره دا وستا سودا درخت وګوري اشه دا خوشیم نه کی معلومی دا غسه دا بیا ټول زیره کړل دی د لږ لږ فاصله باندې دا خواته به خیر ډیر ده دا تاسو ته وګور دا زیره ده دا غزیره دا موشتی سی پا سالن و پا داشان استعمالو آگا دا دا کرل سوی دا دا غنم کرل سوی دی گسا وست آگا دانی ایم غٹی سوی دی وست دا غ چه چه کردی؟ وجی آن دا تا سورتو گول بل بم راوا کشو ماما سنگه کشو ماما کشو ماما ایم لاسترال نا کشو دی خدا یخی سب کی خلق سیوا یا تا سورتو گون دا کشو ماما ماو مولی صاحب اسا گرز مولی صاحب سی دیز ما دا ماما زوی دی ما شاء اللہ دا لار دیر زرغونا دا آی سیر تا هم دا دی زرغون درخت دی آی سیر تم دی دیر خوندور سین دی او دیر خوندور چی شد تا خوشبوی لري او چه سند ته کې ولاړ دي ها دا د سند ته خوشبوی روانه ده خوندور سین دی ماشاءالله لري دا دي تیرا وځي خالی مرګ نه راو راځه دا په خواني باوړی ده په خوا به په دا لاس باندې باوړی نه کشل کېدلی هغه باوړی دا ولاړ د مرګیان د شان کې ګرځي او داس گئی څومره خوند کوي دا توتانو درختې د زرغونیا اوشتې دي اور دا هغه ناور دا ناور ته تاسو ګوري ماشاءالله ډیر خوندور سین دی وطن ماشاءالله ډیر آباد شوی دی الله دې نور هم آباد کلی ژوند نو مسافرو ته معلومیږي دا مرګیانو آوازونه عجبه خوند کوي دیر تھا دادی نا اور دے وہ بہ گرمی دی کھائی کھی دے پھولی کھی دے گرمی دی دا ماشاء اللہ ڈیر فن دو نہیں برا روان دیا یہ معشما دی چلن بیج فن کھائیے دیر کھلے کھلے دا جوان قربان سم تیچی روانی است یا ای لورش کارک واش پای کوي ته سوا کسر اکسن کیش یا نو تی سم گسا واش ور بی مول بد کر بو واش واس ڈی ایس سی وی دی کلج دی ڈی ایس سی وی دی ہای چیز لوڑی واش دی دا غسور سوب شا سوب سن می دی زلور سن ارزان دی ک گران یو شا کوي واش کوي دا ماشمان دا دی واش کوي وندور د کلیوال سین دی اشه دا سر دی ولی خرولې دی سر دی ولی خرولې سر لینې نه بوجا زه جام تیم لمبی اچي
ور جام کینو کلنجه ولی صاحب راځه موږ با نور ملګر لورسو کاغره غلی ول دا بیا توت ماشاءالله دا وسه پخسو اعلان دی دانو ستیم لاخلی سلمار تیسو بیا بدا پخیجه سین ته تاسو ګوري ماشاءالله در الله او د دارو خان کار اورس یدی غدی لانست جوړ تا کړه خوشاله ای څنګه دی بیا وفاور رونه دی دی زیاده بیا پرېشت يم دی نست څنګه هم ته ته ولار و دا یو د پکې مخته موټر يم را سبې ولې دی دی نست وطن ماشاءالله د دی آباد سوې دی الحمدلله خالي په شکر مند و و الحمدلله زای جلی په توانی کې جلی لا دی په توانی کې کمی خو ته سیو دا تور شاو مرکیار و دا شپال دی و دا غلا دادی ملګریم دادی را رسیدلې دی راملا دی دارو خان دی موږ په موږ ډیر انتظار وکي وز دادی د خیره را ورسیدل چیش ګرم دی سالن دی نو څه کوي ما کله راملا جوړ به قسم بله جوړ به دی څنګه تمره کې د شادي لارې دی جوړ به خې ما څنګه اج موږ د دې لارې سره باندې ولی اروت سره غلی روډ بند اختر مبارکي می خړې د کبینه ش اا د ټل چې شو وایې په تندې ما چکا هاي ډوړې تکلیف دی ولي کو او تنای ورای چې تنای اا غ تناله نزه درزه کم تناولاګه شهر تر واخه مولي صاحب مول و سات ډوډۍ او خره بیا به او یو ډوډۍ دې بیا دی تی یو شی کړلې دي د پنځه وی د پنځمې میاشت پر شل تاریخ بس د وربو شو د دغه شروع کیش چش لو شان تی یو شی کړلې دي ها تی و چش دې کړلې بش بش کی بش کی بیا سره کی سم کرے هغه جلا ته خم هاي چش کی راښنه دي دا بش هغه دا کړلې شه هاي تا کړلې دا خره دا بیا سپای ته پاره ډیر شي دا ته خورانه ته پر سیدل یې زو خ ډنګر یم دا پر سیدل خلګ را پاره سید دا حملا دا کار لا روان دی وریا زم دا د پرال دی دا دی انبار پاشي دا انبار دی وای دغه دا دا غا ته ډیر فائدہ کی دا دا غنم ته ډیر فائدہ کی ډیر تا کا تر کی چې جوه ما دې غنم کې د شش کال کم واسو یا فضل د درویش مله صدر کی نو زما مل یا چیرې ولا ول نه دی چالو الته ايا كمريه دراك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان للمتقين مفازا حدائق واعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا درته پر لاری باندې ګلان ویلل ماشاءالله ډیر خوندور دی تک سره سره ګلان دي وریاس به خې زیات اسوله مژ اراده ول چې ټیم خاطر په بارسو ته ټیم به خې ډیر تک سوې دی او به ډیر زیات را روان دي د روخانه د ډیم نوم چی شو د تور مرغي کم دی هغه وس مشکلونه تور مرغی دی ولې نو لاړو نه ولا کا نه ته تا وکل نو باران روان دی باران نه روان نو خیته په گاډی کې روان دی نو ولې گاډی یا رو د اکسی سیاله ته دی ولې هغه ته خطو پر ما پر روډ ته دی رسته وته ارته رو دون را روان ولا ار سپور سس زور ور رو دون را ولا را روان ستی ډیر غټ پرمایشه ته ویل دا روخان کې راو دا روخان دا غدی
ډیرو خلکو ته یادولې. رښتیا؟ و تر اوسه بیا څوک لیکېدل؟ ما چې ووینه نو بچیش که مې نه ووینه بچیش بیا یم پر ګران یې پر خلکو وایي. وعلیکم السلام. داروخان دادی آیفون پیدا کردی؟ داروخان آیفون دی. چیش دی نه؟ آیست چهاری آیفون. استادی. حالا تا دبل کلمه بر ما مالا و دبس خان موا. استادی. تا کابل کردی تا از آیفون در آخر. داتا سرتو گری واری از دوم لند را شو سویده. آخواته لد لج لج ده. آخواته بهی زیاده ده تنایم چالو دی ده کم منده با اینش وززم کلی آخواته آگه منده که دینیش و بر آگه دی بس زان و رسوم سین ماشالله دیر کندور دی خدای دی توانو نه نکی باران خدای ده خیر باران وکی. دادی ده خیر پرسلی و خواته رالو ده آگه ماستیروار ویلاگ جور کری و لانی رو بس را روانی ولی ده زی وری ولو پاگه وقت که داوز دا پرتلی جوڑی و بیا مصورت بڑکڑ دا و آغازگی که او بار تا ولاری دی دا منده و با وز ما بخیاش دوری زی نه اغت منده و با دی رازی که دوری زی دا دا دوا منده نیدی یو ترمرغا دا یو برشور دا برشور پر آغا لار آوزی اغا آلت دا کڑک دا ترمرغا ندم اغا بردار آوزی اغا دا گرد دا منده دا جوید یرمان رو بیه دا نخروفی چیشه؟ در یرمان رو بلی بزله؟ چیشه؟ دا کشو تشر ندی؟ نه یو بدی اکسی دا چیشه؟ دا بدی رفوی دی لالا ویلی تیه نسی اکسی؟ دیم اشان پا پیانتوی بیده و دایی ماتا وی بیده یک چر بیده زیه وز که نزیه؟ هایی ویل دایی نوالی دی خوارا کهی؟ ورزی یا رازه؟ آقا تکتر ما نشل و جیر تکتر از بزور را خشکر شوردوی اکرده دا و دای زام برکی من بزورم سرزو نه موز نه که در لوکم چی دلیری سیر پا پنجیسی رازا آی چشکه اوه رازا در زک شد آی دیدا دی جنگ سر شروع که آیه یه لکی آیه یه دی لکی تا و دیگه سر آقا سعی دیگه چی شد آیا آقا گیجه او باسی یا تی او باسه خلی دی ولن وست زیه ما شر کنه مو چیش کو بیا تریم پاته ده یار ای نزیه دارو خان پاده سونه زی باز بلاړه ز زان را سوما سبب ان شاء الله په دې خونده ور زی بلاړه درځک شه وز دا دی دا خیره د کلی ګرون ترالم جوړ په خیر ستړی مس څنګه جوړ په خیر ستړی مس څنګه شه ته چیا شکرې سکوی له دروازې کو آرد بالا ای غت سخت گنسری ای دبل دی دا پرنٹر دای سی دای دای از ما په یوټیوب کې ډیر ویډیو ګوري اور کمنټونه لایکونه خامخا دی راکې څنګه ما ویلی وې ته زندې مننه کور ودا ته مینو په یوټیوب کې نه لیدل یوټیوب کې نه زم فیسبوک والا هم بیا یا یوټیوب کې مننه مننه کور ودا دا زموږ د اکا زوی دی ډیر شبالین کوي اوس به ته د بالو ګوري عزت یې وکړه یا دایی دا سپین بال که ارتا گور یا دایی سی دیش مش بی تیم دی داغ بالر دی زد یوه که زد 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 بیوه گود بال دایی سر تیم سر بال که دا دا واس پا دختر دا ارتو واری دوم را زبرده سر بالر دی انشالله سوکا سوکا را پرده کش مش دا آرد بال بی تیم سی داغ تاپ بالر دایی دی Да, гене миски. Беше, ще бъде окей.